چستا زوانی نوی رنگونه نسی چستا زوانی نوی رنگونه نسی زما د زړه ونه غمونه نسی ستا دراتلو په انتظار کې خاطر ستا دراتلو په انتظار کې خاطر پستر ګړوند شو دیوالونه نسی هغه چې تا یو زل را کتلې دی کله می د زړه زنی وتلې دی هغه چې تا یو زل را کتلې دی کله می د زړه زنی وتلې دی تارا تخندلې ما ژړلې دی تارا تخندلې ما ژړلې دی خیر دې نه ستلې نه راغلې دی ستاده فراقت په ګړنګونو کې ستاده فراقت په ګړنګونو کې څوک چې پرې وتلې هغه تلې دی هیر ندی رقیب له داستات لزما هیر ندی رقیب له داستات لزما دادا غونه مادر لساتلې دی سوک چې ستا په خیال کې زنګیدلې دی سوک چې ستا په خیال کې زنګیدلې دی ګورې چې چرته غورځېدلې دی خکولیا چې خدای راکړې ما خاطر لته خکولیا چې خدای راکړې ما خاطر لته کله سوک د پیخي تختېدلې دی تارا تخندلې ما ژړلې دی خیر دې نستلې نه راغلې